بسم الله الرحمن الرحیم دا کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو سلام د خبرو نظر خبرونې ته خراغلی د ګوانتانامو زندان او همدارنګ په افغانستان کې د باګرام زندان په اړه چې د امریکایانو د امریکایي ځواکونو لخوا اداره کیږي په نړۍ کې د غبرګونونو په لړ کې د ازل په افغانستان کې هم یو شمیر مدني فعالان او ځوانانو پرون د یو غونډې اعتراضي غونډې په ترڅ کې د دغو زندانونو د تړلو غوښتنه وکړه هر کال د جنوري په میاشت کې د نړۍ په بیلابیلو برخو کې د ګوانتانامو زندان او نورو زندانونو لخوا چې نور زندانونو په اړه چې د امریکایي ځواکونو لخوا اداره کیږي خلق غبرګونونه ښکاره کوي او دغه د دغو زندانونو د تړلو غوښتنه کوي سږ کال په افغانستان کې هم په لومړي ځل یو شمیر مدني فعالانو او ځوانانو د امریکا سفارت په مخ کې یو تحسن وکړ او د دغه زندان د بندېدو غوښتنه یې وکړه په همدې تړاو مو د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسون غړی مولوي صاحب عبدالرحمن هوتک رابللی ده چې په دې خپرونې کې به ورسره بحث ولرو هوتک صاحب خپرونې ته په خیر راغلی مننه ژوندی اوس هوتک صاحب تاسو به اورېدلی وي چې پرون په کابل کې د امریکا سفارت مخې ته یو شمیر ځوانانو مدني فعالینو او همدارنګه بیلابیلو شخصیتونو یوه غونډه وکړه اعتراضي غونډه یې وکړه او د ګوانتانامو زندان او همدارنګه په افغانستان کې د نورو زندانو لکه باګرام زندان چې د امریکایي ځواکونو لخوا اداره کیږي د هغه د تړلو غوښتنه یې وکړه پر امریکایي ځواکونو باندې تور ده چې په دغو زندانونو کې بشري سرغړونې کیږي لومړی که چیرې د دغو زندانونو په اړه په لنډ ډول معلومات ورکړئ چې د بشري حقونو خپلواک کمیسون ته د دغو زندانونو په اړه د بشري سرغړونو رپورټونه څومره جدي دي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی خو تاسې ته او ستاسې د تلویزیون ټولو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته سلام عرض کوم تر دغه مخکې به یو ټکی دا هم غواړم زیات کړم چې غونډې اعتراضونه اجتماعات دا د افرادو د هېواد د افرادو له اساسي حقوقو سره ګڼل کیږي او موږ دنده دا ده چې دغه ډول غونډې مظاهرې او اعتصاب او د دوی نظارت کوو نو تېره ورځ خو د دوی د غونډو وه تر هغې ورځ مخکې ما ته چا تلیفون وکاوه چې ما پېژندی هم نه اوس مې هم نه ده لیدلی چې څوک ده خو ډېره جدي غوښتنه یې درسه وکړه معمولا دغسې غونډو داسې دغو ته زه همکاران استوما نو دوی رات غوښتنه راته کړه چې چون تا هم د امریکایانو تر دغه لاندې زندان یعنی باګرام کې ما څه وخت تیر کړی تا هم زندان لیدلی ده او د اکثریت هغه کسان یا د هغو کسانو کورنۍ د چې په ګوانتانامو یا باګرام زندان کې وخت تیر کړی وي نو که ته خپله راسي ډېر به ښه وي بیا په دې اساس زه ورسم ووینم د دوی نظارت وکوم د دې دغه زه خپله پرون ورغلم څو دقیقې که څه هم یو تعداد رسنیو داسې دا خبرې ته انعکاس ورکړی و لکه زه چې د اعتصاب ګډونوال وم خو دا نه و زه ګډونوال خو نه وم خو ورغلی وم د یو مسؤول نهاد د یو استازي یا د یو غړي په توګه باندې چې وګورم چې د دوی غوښتنې څه دي دوی څه وایي او له دوی په مقابل کې عکس العملونه څه دي د دولتي چارواکو نو دغه په خاطر ورغلی وم هلته مې ولیدل د دوی دغه مې ولیدی دا یوه مسله ده دوه مسله دا ده چې که د باګرام زندان و پخوا اوس فعلاً خو د افغانستان دولت ته په ډېره کچه باندې د افغانستان دولت او عملیاتي ارګانونو ته تسلیم سوی ده او که د ګوانتانامو زندان تر اوسه پورې ده په دې کې یعنی په باګرام کې هم پخوا ډېر جدي جدي تخلفات سوی دي او وجود درلودی چې اوس اصلاحات په ډېره کچه باندې پکې راغلي دي ولې بیا هم چې دغه پروسه په خپله د دې زندان یا په دې زندان ته د خلکو د راوستلو پروسه چې وګوري په هغه کې موارد ډېر د دې شته چې د بشري حقونو له ارزښتونو سره په تضاد کې واقع کیږي او ګوانتانامو خو نو تاسو ته په خپله معلومیږي چې تر اوسه پورې هلته نه څوک د هغو په سرنویس سم خبر د ډېر وخت ژورنالیستانو حتی د بشري حقونو مسؤولین
نه پریښودل کېدل. په نړیواله کچه باندې د بشري ارزښتونو مسؤولین، د بشري ارګانونو مسؤولین هلته نه پریښودل کېدل. دا چې د دوی مدافع وکیل څنګه ده، دا چې د دوی مثلا یو پارت هر څوک چې وي هغه ملي او بې پرې عادلانه محکمې ته د لاسرسي حق لري. دا چې دی به پخپله د وکیل انتخاب کوي، دی به په اوله ورځ باندې په خپل هغه ورباندې لګېدلي تور باندې خبرې وري، دی به له خپلې کورنۍ سره اړیکې درلودلی سي. داسې ډېر هغه مسائل دي چې په نړیواله کچه باندې هر بندې ته منل شوي دي، مګر دا خلک تر اوسه مننه اوتک صاحب زوی د یواړي کاخلو کندهار نه خان محمد پر لیکه د مهرباني که غږ مو اوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني. نو مې د کابل یو ټول اورېدونکو او اورېدونکو او جناب مولوي صاحب سلامونه علیکم. وعلیکم السلام. بعد سلام وسلم جناب مولوي صاحب سره سوال دا دی چې جناب مولوي صاحب په افغانستان په هر ولایت کې په هر پوسټه کې مثال وزندان نه جوړ شوی دی، هغه د بګرامو د غزندان په بېله پرېږده. مننه مننه مولوی صاحب، دغه پوښتنه ډېره زیات مطرح کیږي او ډېر زیات داسې رسنیو راپورونه هم خپره کړي چې له معلومو رسمي زندانونو پرته شخصي زندانونه، غیر رسمي زندانونه هم شته، که هغه د حکومت لخوا جوړ شوي دي یا شمېر افرازو لخوا البته، او که د بهرنیو ځواکونو لخوا. تاسو ته د بشري حقونو خپلواک کمیسیون ته داسې کوم راپور راغلی، داسې کوم موارد شته؟ دوه ټکي دي. د دې ورور خبره زه هم تر یو ځایه پورې تاییدوم. یو شخصي زندانونه دي او یو د افرادو یا په دولت په نظام کې په چوکاټ کې دننه یو شمېر خودساری کارونه دي، سرغړونې دي له قوانینو، څه پر خپل سر باندې یو څوک څو ورځې چیرې پټول یا بندې کول. دا دي پخوا کمیسون هغه وخت کې چې موږ لا هم حتی نه و ورته راغلي، کمیسون په دې کې ډېرې لاسته راوړنې لري چې دلته په کابل کې تاسې هغه وخت کې شخصي، حتی داسې شخصي زندانونه هم و چې افغانانو نور بهرنیان سره په ګډه باندې دغه کول. پخوا دا مسله ډېره جدي وه، له شخصي زندانونه ډېر وو او په دې کې کمیسون ډېر دا رقم شخصي زندانونه، یعنې په لسګونو حتی په سلګونو دا رقم موارد شته چې بند کړي دي او د کمیسون په مداخله باندې بند شوي دي. اوس موږ یعنی د یو منظم شخصي زندان کوم رپورټ نه لرو، که دا ورور یا بل کوم ورور داسې دغه لري، مهرباني دي وکړي له موږ سره دې شریک کړي چې هغه شخصي یعنی د دولت له چوکاټ څخه وتلی غیر رسمي د یو چا لخوا ایجاد شوی زندان ورته وویل سي. ولې داسې موارد شته؟ موږ سره هم رپورټونه شته چې یو شمېر متخلفو کماندانانو سیمه د کچه باندې داسې کړي دي چې افراد یې په شخصي شکل ساتلی دي، او حتی مثلا داسې رپورټونه له موږ سره شته چې په ولایت کې د یو ولایت په خپله مرکز کې څوک نیول کېږي، بیا استول کېږي بل ځای ولسوالۍ کې، هلته په ولسوالۍ کې ساتل کېږي چې موږ ته شکایت راغلی ده تقریبا څو پنځوس شپې، هغه کومه ورځ شکایت راځي چې څو پنځوس شپې کېږي چا پوښتنه هم نه ده ځینې کړې، او چې خبره کوو پوښتنه کوو راته وایي چې ولسوالۍ ته مراجعه کوو راته وایي چې دا د کومندان کار ده او پلانی ده. یعنی داسې موارد شته دې کې شک نشته، او دا هغه موارد دي چې هغه عاملین یې په جدي ناقضینو کې راځي، او موږ سره دا رپورټونه شته. هر څوک چې دغه ډول کارونه کوي دوی دا فکر نه کوي، یعنې د کمیسیون کار داسې کار نه ده چې موږ دستي ورسو څوک راکش کړو قضا او محکمې او بلته نه، دا زموږ وظایف دي. موږ دا نظارت ته او رپورټونه دي هغه یو وخت کې هغه افرادو ته حتما دریږي، او هغه مسؤلیت ورته راجع کېږي. هغه چې موږ تر کومه ځایه پورې موږ رسیدګي کړې ده یا موږ ته معلومات سوی ده، دا رقم موارد شته. ولې داسې چې منظم زندان ورته وویلی سو، دا په اوس وخت کې موږ سره معلومات نشته. کله دوستانو سره اورېدونکو سره کوم معلومات وي مهرباني او د بهرنیو ځواکونو لخوا داسې کوم زندان نشته له بګرام پرته؟
نه یو دلته دوه شیان وو دلته دوه شیان وو دا یعنې زما خپل شخصي معلومات زه د کمیسیون په دغه باندې نه کوم چې ما له دې سره هم څه وخت تیر کړی دی یو دا و چې امریکایانو په هر بیس کې پخوا دا دغه درلودو چې حالت یې دغه سیمې ځینې افراد راوستل څو ورځې ساتل یا بیې بېرته د خلکو د سپین ږیرو په توسط باندې خوشې کول او یا بیې پسې وړل مثلا کندهار و خوست و بیا بالاخره باګرام و دې ته یو دا رقم مسایل وو دا نو چې اوس د دوی کوم بیسونه اول خو دومره پاتې نه دي چې هغه کوم ځایو کې دي چې هغو کې اوس هم دا کار کوي که نه کوي نوی معلومات نه لرم او یو دا وي چې منظم دغه ورته وویل چې هغه باګرام ده یعنی هغه چې بالاخره ټول له هر ځای څه په یو ورځې په توقیف خانه کې ساتلي بندیان ورته راوړي بالاخره هغه باګرام ده چې هغه باګرام هم اوس تر ډېرې کچې پورې یعنی امنیتي مسایلو د اکثریت مسایل د باګرام اوس چې دي هغه ده خپله د افغانانو د افغانستان د دولت په لاس کې دي د امریکایانو له دغه څه اوس په ډېره کچه باندې وتلي دي بلې اوتک صاحب دغه د باګرام زندان ته کرا شو دغه زندان د یو توافق له مخې د تیر حکومت او د امریکای ځواکونو توافق له مخې افغان حکومت ته وسپارل شو اوس بیا ویل کېږي چې دغه زندان بیرته بهرنۍ ځواکونو فعال کړی یعنې بهرنۍ ځواکونو لخوا اداره کېږي او درګرده افغانان پکې بندیان کېږي نه دا چې وایم چې په ډېره کچه باندې افغانانو ته تسلیم شوی د ادب مې دا ده چې پخوا داسې و چې افغانان هلته له سرې ورپرېښول کېدل نه حتی څارنوالان ډېر په مشکل باندې ورتلل حتی بشري حقونه یو وخت کې داسې مرحله تېره کړې ده چې اصلا هلته ورپرېښول کېدل نه ولې اوس زندان د زندان امنیتي چارې حتی تر ډېرې کچې پورې تحقیقاتي مسائل د څارنوالۍ مسائل د قضا مسائل په ډېره کچه باندې افغانانو ته تسلیم سوي دي یو تعداد که د دوی دعوي هغه د مشاورینو یا د اعضاو په شکل باندې کېدای سي شتون ولري اما په مجموع کې زندانه د پخوا په پرتله باندې افغانستان ته تسلیم سوي داسې اوس نوی بیا دغه کېږي دا کېدای سي دې سره ارتباط ولري چې د افغانستان دولت بیرته د دوی شپنیو عملیاتو ته اجازه ورکوي که نه ورکوي که اجازه ورکړي او دوی بیا شپنی عملیات شروع کړي د شپې افغانان نسی او په طیاره کې په هلیکاپټر کې راباروي نو معمولا بې دوی هلته خامخا وړي او مننه اوتکسیب یو لنډه وقفه اخلو بیا بحث دوام ورکړو